دا تورخم دی، کوم لوګي سوځېدلي فرزې چې ګورې، دا زموږ او ستاسو د غریبو د بېوزلو افغانانو، د هغه افغانانو د تجارانو مالونه وو چې خپلو بچیانو دپاره به یې یو 15 افغانۍ یو کپ روزي به یې ورته پیدا کوله په همدغه ځایونو کې. زموږ او ستاسو بېرحمه ګاونډي، زموږ او ستاسو بېوفا ګاونډي او زموږ او ستاسو نامرده ګاونډي پاکستان په دغو بېګناه افغانانو پر مارکېټونو باندې ډزې وکړي او دلته یې سره اورونه بل کړه. د دوی ارمانونه یې له خاورو سره خاورې کړل. دا خو د تجارت ځای و، دا خو د ورکړې راکړې او د ګټې ځای و. اخر دا ولې په نښه کوي؟ که ایمان، غیرت او وجدان لري نو زموږ اتلانو سره مخامخ وجنګېږه. په دې پوهېږم چې د جنګ ډګر دې نور بایللی دی، په دې پوهېږم چې جنګ توان نور نه لري، خو چې څه درته امریکا او نور هیوادونه وایي هماغه کوي. ته ځان ته مسلمان هیواد وایي، لږ په ګریوان کې ځان سره سره کته که. بیړۍ دې نور په اوبو کې ډوبېږي او په اوبو باندې لاهو کېږي. د دې خلکو کاروبار، زندگی، هر څه له خاورو سره خاورې شو. دوی خو د جنګ طرفدار هم نه وو، نه یې د جنګ غوښتنه کوله. په دا شکل کړنې خو زموږ اتلان هم کولی شي، خو هغوی سترګې لري، هغوی داسې زړه لري چې په زړونو کې د رحم اوبه پرتې دي. هغوی هیڅکله داسې بې وجدانه کار نه کوي. لږ په ګریوان کې سر کته که. بیا هم درته وایم چې د پردو په اشاره مه چلیږه. پردي دې له ګړنګ سره برابروي او له کمره دې ګزاروي. دا څه دې وکړل، ښه دې وکړل، د هرې بدلې ځواب به وګوري. لږه لږه څنګه چې زموږ ګران وزیر وایي چې کابل بې امنه کېږي نو اسلام آباد به بې امنه کېږي. که کابل ویشتل کېږي نو اسلام آباد به ویشتل کېږي. افغانان تر 20 کالو پورې د جنګ توان لري. هېڅ تشویش مه کوه.